ملکونه دي بهر یورپ استرالیا امریکا نان مسلم ملکونه څه دي هغه کې زاب حکومت دې هغه دي ماشینو بازار کېږي ماشین د یو ځناور وروچي بس پسته کې ونو کېږي وقار څه بیل بیل شي خو دویم څه دي ماشین بازاري زاب وخت اغه یعنی کوم ابزار دی اغه کوم مزودی یا چکو دی او کوم شي سکتیږي اغه باندې دی خدای نه مالک لیوی چوک یعنی علی کچوک دی خدای نه ما و نخلی یعنی بسم الله الله اکبر د کوم ذکر دی دا اور باندې ونه کی آیا دی ماشین سره کوم عذاب حقیقی اغه مود پر جایز دی یو نه یو ماشین د پارا یعنی عذاب د پارا عذاب وخت آل د مسلمان نو موجودگی ضروری دی صحیح دی باندې اوسه بلغه زهات کسه ماشین والا کومه صاحب ده خصوصا دا اوس ایمو سعودیا کې دی کی کومه مینو کې چې پسونه لالي کې هغه په ضرور په لکه او تدور سی کې هغه دی و دراپ سارا ایوا ارای لګولی دی اکثر ټوله کټی کې پیو ټل اوسه ایدی ایدی حکم دا دی چې کچری هغه ارا هغه سارا دغه پسونه کټی کې شرط داده چې هغه د پاره چلاوالی د پاره ماشين اون کاوالی د پاره ماشين څو پرته غړيږي اور باندې تیریږي اور باندې هغه پوری هغه کاس مسلم ورته ویلوړي دا شرط دی جی اوسه جی د دې کوم لیکلې دي مثلا اری باندې بسم الله الله اکبر لیکلې دو کسي نه دي بلکې دو مسلم څو کوم ویلوړ دي دو په کور دي ذکر کوي جی بسم الله الله اکبر بسم الله الله اکبر دو یای بس هغه ځکه خیر دي ای والله اکبر سره لاست چې چک سرونه کټيږي دو فرق نه کوي خو مثلا هغه یو منټ پوری کچې هغه ماشين لګیا دی 500 زر چې چکه کټای په وټه اول خبره ده چې هغه مسلم په کور دی تو درګي ذابح په کور دی مسلمي او په یم دات تکرار کوي چې بي سره هغه بسم الله په کور دی تکرار جی هغه سه زتو سن ادواس پر نه کوم بیا راځم ایمو محترم برادر عزیز روف او تراب ته یو علی اصغر سوال دی هغه یی کی سوال کلی کی څه مسا کولې وخت کی یو بوټ یو جرابا وکاږي او بیا ما سور باندې وکي بیا دویم بوټ و جرابه وکي ما سور باندې وکي دا درست یو اول نه اردوا بوټون و جرابو وکګل ضروری دي کسا بهتر خدای دې چاوال نه دوا و بسلی وی مکا ای لوس والا کوم لاندول دي تری دي اصل معیار هاغه دي جی ویل ک تو مثلا یو خای بوټ بسلو اول خی ما سکي جرابه دی بسلا تو خیلو سره ما سا وکا اوس بده چپی لو سره تی چپی بلا ما سکي چپی خپی نو چپی لوس مودی تو تاره موجوده دی لمدواله موجوده دی سره چته بوت لری کوي جرابال لری کوي هغه که تسوت شولو نو بیا خو تماس نش کوي واچ لوس سره صحیح شو نو له هغه به تر داده ا کچې یو د سیم محتاط کاست ته هغه اول ما سو کی بیا دویم بوت و جرابال لری کی او لوس تاره نو چی کی ما سره کوي چې مثلا نشته ما منیا نشته به تر داره چې اربا بوتون جرابي دو بسلی هغه بعد ماکا یقیني ما سو کی خبره جی هغه سیم توستا لوس واچ شو ا کچری د لوس د واچ فالو کله وخت لوس رطوبات وچ دي د پاره دادې چې خودي کې خبره زه تاسو کوم چې هغه کس هغه ګیره شته هغه د پاره फायदा دي ویلي شریعت علی کله نه هغه بیا ګیره نار وخت یا هغه ګیره نه کګیره د نشته ده مخ نه نشي رخصت یو څو څه بګیره ده کله ګیره ده هغه کوم چې نه بیا تری رخصت نو له هغه د پاره بیا د مشکل جوړ شوی دی جی نو ګیره د شته ده مګ باندې لوس تیر کاه لم دوله روخه او ماسه ماسه اوسه او سب ډیر بهترین هغه سب تاسو نه یعنی حاضر وس اخیری سوال دی بیا بیا را څوم دوست ترابطه او سه بیا وخزا خپل کوم یعنی هغه وقتیاد یو مثلا عددیاد یعنی کوم وخت او عدد پر راشي غنه بعد بیا هغه باندې سپین او برتی ایدی روزا آیا درست ده که درست نه سپین او به هیڅ کینه رچی کسا د الکیوریا کڅ نه مای دی خاص نه مای دی هغه درچی کلا وخت کی هیڅ کوم وینه دی اول خدا چکلا کسا جن قیدی دی رہے دا کومه میا دي خواندي وري دي د پکې شي فائدہ ورکی هغه دا دي چې ایتو کوم عادت ده هغه مثلا نیا کم نه ایتو عادت شروع کیږي کله وخت کی عادت به درې ورځې مخکې چې دي ته پریشان شولې ضرورت نشته نو فرق نه کوي به درې ورځې مخکې تلای شي عادت خو کله چې تو باندې وینا راغله لا لا سوري چې نه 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 کوم وینا ده هغه هیڅ کې ته غاړي دا یو قاعده جی لا سوري چې نه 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 کوم وینا راغله چا هغه ته هیڅ صفات سره وی یا د هیڅ صفات نه وی هیڅ ولا صفات دي چې هغه ډیر زیات رنگ تیز ده او د شون سره ګرمه ده فشار سره ورسی استهازي دي په مقابل کې سړه ده او فشار سره نه ورسی او غیره غیره خو کچری مثلا 50 سپیګری دي تو باندې زیات فشار سره راغه هیڅ علامات سره راغه دوی درې ورځې هیڅ علامات سره نه راغه خلاصونه مخ کې یو لاس باندې و درې دا ټول به
اسکی چوی لیکن دا کومه مینه لري چونکی د سپینه مینه د الکوریا یا څه خاص نه مایده چې هغه د هغه د بیماریا کې دی شي او د هسکی نه رچی دي به خپل کوم عدد مغاهر شو یعنی دی روزا حکومت دی روزا دا کی صحیح دی دا څه کله هغه بلډ ور پوند یو دی کی خو یو بل نقطه سه قوم ضروری چې ایمو میاندې خو دغه باندې نه پیږي هغه دی چې بس چونکی بهار هغه هغه ته څه دی کوم پیډی چوالې دی بهار پیډ ته چونکی نر وځي له هوسه صفوش والو دا یو غلط کنسپټ دی څو شپږ ته کلوینه نروسی څه صفو هم نه بلکې هیڅ کی پتا دا کسې چې هغه ایتو کوم شرمګات هغه کی اوینه په قاعده وچه شولې مکمله صفو شو کنه ځنه وخت د شریچ هغه پېټ ته نروسی که صدا ټیک دې ځنه مسایل چې کوم دی هغه زبون لون دی دی خو ضروری دی چې هغه نروسی شي قاله جی جی چې کپېټ نر وته هم کچيري هغه شرمګات کی موجوده ده دا هیڅ کی شمری دی زهوزه صفو حاله سبي کی څکلا شرمګونه اوینه صفو شولا دو بیا غسل بکایو هغه نه بعد بیا پلار روشا وایم چې ډېر مهرباني هغه سه پروردګار اعلان می تاسو ته فکاتو کې زپاو کا ز ایمو ډېر محترم برادر عزیز علامه رؤوف علي مهدوی سیب ترڅم هغه سه تاسو ته یو ریبه مو تکلیف در کړی دی تاسو نه بیا امید لرو چې ان شاء الله مو سره په پروګرام کې تاسو پر اپرا شرکت کوو هغه سه گزارش داد ز گزشتہ پروګرام کې تاسو کوم موضوع رخصته وو هغه ځون د پاره مناسب غنو ایمو سینیئر ایمو مشرانو دی واجینا نشو ویل زدا موضوع دیر کو نو تاسو دا گزارشته سروجی حوالی سره وی جوانانو ته کومي طریقې سره تاسو خپل علم په مطابق خپل خواخه په مطابق څه پیغام ورکوي هغه سه مګو باندې بسم الله کوي تاسو خپل گزارش واتو اجازه ته بسم الله اعوذ بالله من الشیطان الرجیم بسم الله الرحمن الرحیم وبه نستعين وهو خير ناصر ومعين اما بعد اللهم عجل لوليك الفرج مو هغه ورځې مرز کړه اوس ماه مبارک رمضان اصل مقصد څه دی دغه انسان الله سره په کار دي څو راحت کې رابطه وستی جی د اغا سره بهترین فرمایشات جی بالکل حضرت استاد جو ازبدو هم څه کوزه کې سمندر را جامه جی جی سبحان الله نو دیو مخ کې لبګو شین ساخته دي جی نو دیو اجازه سره ام دی موضوع باندې بزه د خطبه شعبانیه ایو دوه جمله تلاوت کوم جی بسم الله نبی کریم صلی الله علیه و آله و سلم خطبه شعبانیه کې زب عنوان ورته دا ور کوم څه روزادار او د هغه ذمہ داریانې جی دا عنوان کې دی شي بهترین عنوان شي جی جی روزه میاشتې کې او روزادار څه ذمہ داری لري د بخپلا ائمه معصومین علیهم السلام نبی کریم صلی الله علیه و آله و سلم پلو فرمایشاتو کې بیان کړی دي مین جمله غوځاونو نه یو ځای خطبه شعبانیه جی جی نبی کریم صلی الله علیه وسلم هر روزادار ته د هغه ذمہ داری عنوان سره دا وصیت کوي اول انداز دا ولګه اور تند جی دا څه ده پاره دي جی جی ځکه لا ولمون د پروردګار یم دا ولګه تند معنی هغه ورزم د اشاره شی و جی دغه ځکه رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم یې وذكروا بجوعکم وعطشکم وتشبع جی جوع یوم القیامه وعطش جی جی د دې ولګه تند یو फायदा ده د قیامت ورځ سخترین ورځ ده جی هغه ورځ نند تا ولګا نند تا تند استور کیږي هغه ورځ به زبان تند نه بهار وتلې وي جی دا انسان ته به फायदा ده جی بس دا زنا ټایم کې مواله جی فلانه شهر واخو خرو ګولیر واخو شربات را واخو زم څه نه په کار د انسان د روشي میاشتې کې ولګا تند محسوس کی جی جی په کار د غدا 12 غنټه 14 غنټه یا 16 غنټه زنو زه او کې دا احساس و کی څه سخت و ګم جی ما باندې تند به حدا رغلی دی جی دا ولګا تند هغه ته فایده ور کوي ور سره ذمہ داریانو کې نبی کریم صلی الله علیه و علیه وسلم سي وسلو ارحامکم جی یو شای سروجه میاشته کې ډیر زیاته کید شوی دی هغه سله رحمی دی سله رحمی دی جی سله رحمی خپل رشتہ دار او سره خپلوانو سره بهترین سلوک ساتن په کار دی د میاشته کې لکه هغه سه فرمایش وکړو سم خپل بچو ته دا جمله وکړه چې فروټ راوړو یو نیم شیر راوړو افطار ته پره هغه کم اس کم په کار ته تور شپر کې راوخلې تدا سلیاره کې غریب وکسي هغه ته احساس کمتري ونه شي دا یو بهترین طریقه کار دی نبی کریم هم دا جمله یې جی تخپل حیثیت مو مطابق واس مو مطابق خپل خپلوالان د تاورور د تاتر د تاترزوي د تارشتہ دار جی خپل حیثیت او ګور واس ته شته خپل دسترخوان تقسیم کا ور سره جی د حقیقي ما عبادت جی ور سره
بل شيء زیاد تاکید شوی دی واحفظوا السنتکم السنتکم جی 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 روجی کی زبداو یم سموده پر ټولو نه سخترین شی امدا دی زبان کنټرول کوان جی خاص کر س افطاری تا ټیم نګدی کیږي جی دا ټیم انسان د پر ډیر سخت دی خونه کې وړو بچي او حواله سره خاص کر وړو بچي دی هغه افطاری ټیم کې شور کوي الرجی زدا خرم هغه خرم طبیعتا انسان د ټیم کې کیدی شي به کنټرول شي جی پیغمبر اس نه زبان به کنټرول وساتي جی پامو کا تا زبان روجه میاشتي کې به کنټرول نه شي بازار کې مختلف و بهانو سره انسان جنگ رسی جګړه رسی تغذیه کې بیکار رہے کا تغواړې روجه معنویت تور سه کې نو بیا خپل زبان کنټرول ساتي جی دویمه جمله وغزو اما لا يحل النظر الیه ابصار ابصار جی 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 سترګي کنټرول کا جی هر یو هغه شی سغت استر گو غړول تین نگاه کې جایز ندی اغزنه استر کې ټیټه کا سبحان الله استر کې ما غړا جی جی بسم الله وا اما لا يستح لا يحل الاستماع الیه اسماءکم هر هغه شینت خپل غوی ګونه وسته ز کوم اوریدن جایز ندی جایز ندی دلته مو اکثر جوانان زنا ټیم کې علما او نا یو زبل څه پښتنه کې رجی روجه کې سندر اوریدل څنګه دی پیغمبر اس کوم یو شتا تا دین اجازهات ندیر کئ غ مکمل باند کا ځان باند جی جی دا تمرین دے دا خود سازی یو مشک ته ماه مبارک رمضان جی جی کہ بکار دل کا غاصب جملہ وک شیطان 40 سال یو سڑے دو رامل گرے جوړ کڑے روزے میں ہستے کیورتی سنا بس کی نہ مو سٹول ڈیوٹی تا وک ز خو باند اپ کنا مو بکار دے دا شیطان جی جی کار جوړ نہ شو جی سمو شیطان سره عمل کرتا ہو جی جی کمو پکار دے یو اعمال کو یو ڈیوٹی کو پکارے زمانے امام عمل کرتا ہو اللهم صل علی محمد نن زمانے حجت مت انتظار کرے ہم منتظر دے ہم منتظر انتظار دے جی جی سب بداو ہم سم منتظر شونے نہ زیاد غم منتظر دے او مشکل دے ما غا وقت مولا امیر المومنین دور کیو سب قول زن علماء یا زن روایات اس مولا امیر المومنین زڑ دورا ڈاک شو گلے بیراغے لا بڑو تش کوئی طبیعت بیا زڑ گلے ہو گلے ہو جی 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 زبدو ہم سم اگے زمانے علی تا خدا مکاوا جی نن زمانے علی تا خوشا دا مکان دا مکان است سبحان اللہ اگے زمانے علی سرا خو ظاہر کہ سلمان موجود و ابازر موجود و مقدار موجود و اما نن زمانے علی چوک تے دا سلمان چوک تے دا ابازر او جان طرف نہ ویلو شو فلانے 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 نہ اگے سرا چوک دی جی کار دروجه میاشته کې خاص کر جوان خاص کر نوجوان زبان سترګې غوګونه دا ټول غ زمانه حجت لري کې استعمال کی جی جی په قول د رهبر معظم سید علی خامنئی نن زمانه جوان خاص کر سوشل میډیا میدان کې کار دغه مذهب سفیر جوړ شي جی ادم مذهب اور دین بهترین نماینده جوړ شي جی یو جمله به خپل رئیس ختم کور باندې جی وتحننوا على ايتام الناس یو بل شی پیغمبر ورته اشاره کړی دی بهترین پوینت دی د خطبه کې وتحننوا على ايتام الناس جی د خلکو یتیمانو باندې مهربان شو جی هغه باندې رحم وکړو یا رسول الله خپل خلخانو ته نشو رسیدې خلکو یتیمانو سب څو رسی پیغمبر یو جمله کړی دی جی تحننوا على ايتام الناس دا ویلی یتی پردی یتیمان دا بل شای یتیمانو بانده رحم وکو مهربان شو شفقت لاسور بانده که اگدو واجد سده یو تحننو علا ایتامی کم جی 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 چونکه اغا سب خبر هست مار خو گرانتی نیشتا ده عمر خوی شارت نه جی چا عمر زیاد تیغا بمر کیگی جی سبا ده تا بچی یتیمان شی یا بچ سکه سبحان اللہ دا اللہ قانون ده نن تا بل شا یتیم بانده مهربان وی پام ده کڑه ده دا بیما کولا ده جی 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 مکافات پردی یتیم بانده رحم وکا مهربان شا کسبا تا بچی یتیمان شو چا بل سپور بانده رحم وکی اندق زینه دا جمله دا پیغام پلو قدرمن و ناظرین و سامین و تا سارسو دا غیروجه که کم از کم دا خپل مولا امیر المومنین اغا سیرت و سنت زنده کو جی جی سکم سیرت و سنت مولا امیر المومنین کوفی که او دا کوفی طول و یتیمان و سرپرستی مولا امیر المومنین کولا جی جی خدای نموتا آئمه معصومین علیه السلام اغا بهترین سیرت بند عمل کونو توفیق نصیب کی جی السلام علیکم و رحمت اللہ دیر امیر بانی اغا سیب از اخیری که بیمو توسو دا سیشن سیرب بیاغ پوری محدود کو اغه صاحب ز نجاب علی اغه صاحب تاجی اغه صاحب تا استاد محترم
او صاحب ته گزارش کوم او صاحب تاسو خپل موضوع متصل وساتوي چې کوم موضوع تاسو سنیواله روزي حواله سره بلغه او صاحب بغیر زیات تاسو مختصر ذکر دلته تاسو غیر موجودګی کې وشو غالبا خیال هغه وکو یا اخلاق هغه وکو هغه صاحب خبره وکړه چې کني ایمو هغه صاحب دی ای زما کور ته میوه نه دی راوړي تاسو اوس یې کرو که زما روحلو ته وویل چې یاره میوه که راوړئ لږه داسې لپپې کې روړي زه چوکې نه وکسي هله هم واجه دا سبب دا دی چې زه خو یې خوړای شم شکر دی زه عالمي دین یم ما به څه ګزاره کېږي بچي مې ښه دي راوړي بهیې کور ته خو داسې ماته دا احساس شته دی چې که زه یې خورم کېدای شي خوراک ته یې موندي ماته داسې چوکې یاد شي شته دي معاشرې کې چې هغه میوه خوړل خو پرېږده چې هغه د سترګو غړول یا مناسب نه ګڼي ناغه صاحب دې تاسې غیبات کې داسې هغه شوی و بې ابل ورځې پروګرام کې داسې ګر شوی و پروردګار عالم تاسو ته مزید توفیق عنایت کا همدا د دنیا او د آخرات بازار دی بس دي کې سودا کول دي چې چوپ سوره سودا کوي او صاحب مندي موضوع باندې تاسې خپل گفتگو کوم دی هغه جری وسط بسم الله الرحمن الرحیم زه به ناظرینو خدمت کې داسې عرض وکړم څه دلته علما موجود دي د انسان څوره څه درآمد دی خو کار دا دی څه درآمد مطابق هغه خپلې خلقانۍ باندې خرچ شی هم هغې طریقې څه وکړي جی او صاحب خو لکه څنګه رؤوف هغه خبره وکړه د یتیمانو ما زه به دې زمن کې دا خبره وکړم اصل یتیمان اغا ایتام آل محمدی اللهم صل علی محمد و آل محمد بشکر مو اطرافو که اطول ایتام پرتدی اغو اطول ایتام باندی کچیری ایمو نور رسایی نکی گیا جی نکام از کام خدای و رسول نپکار داده صدا حیا و کو تا آغا شای که نور څه نه وي نه داسې خفیه طریقې سره هغه وکړلی شي جی زه کسې ما دا یو پوسټ ورکړی و زه بیا شرعي قسام خورم جی جی اوس څه نن دې ایروژې وام دی جی ایروژې ومه پورې شرعي قسام خورم چې ما کور کې یوه دانه میوه استعمال نه دی شوي جی و حالان که چه بگم شپی باندی ماتا مصطفی بچی چوار لزر روپی سیر پندی ده پار آرواسته ولی جی جی خما آغا داغ ده روح الله موجود ده آغا ما خوپی آکی سی خوانن سکومو آغا خوپی کولی نه تیری بی ویری چه مصطفی جی آغا ما تا نویلا آغا حسین تا ویلا چه دا پیسې د سواخله دغ باندې بیا میوه راوړه نو دې ځای کې وشه نور زه بېواسه وم صفال پازو کې درته وایم نور زه بېواسه وم چې ما ورته دا ویلي وې چې یاره دا کار ما کوو خو صرف دوره مو د هغه روح الله دی د هغه دی شهید دی حسین ته ما وویله دوی ته ما وویله چونکې دی یو کور کاروبار د دوی چلوي دوی ته ما دا وویله چې کم از کم که نور څه نه وي نه کم از کم یې چاپ کړه مخکې خدای دپاره میوه رانولوی ویرې ځنه خلک داسې دي چې هغوی دق پسې حیران دي چې هغه کیدای شي دسترخوان امام حسن مجتبی علیه السلام چې کله پروګرام ختم شي هغه نه نیمه ګنټه وروسته کیدای شي هغه لاړ شي چېرته هغه ساړه نغه نر کوي نو دا اوسه کې مو اخر مسؤلیت دی هغه څه حقایقو ته که مو نه رسیږو یا نو کم از کم چېرته خو یو قدم خو سړی چې څوره قدرت هغه خو ورواخلي نو دغه حیثیت سره یعنی زه دا نه یم چې دا دغه هغه میوې خوراک حرام دی البته هغه څه د پیکنک کې کیږي که نه یا د کوم افطار ولاخ کیږي که نه ما څوره اندازه ده که نه دا به قریب من المحرمات شو جی تقریبا
یعنی که سوچا محرماتو نو توانا یا کنا نو محرماتو تا بو نگدی کی گی ویلی تمام دنیای کسی اغا که با یو دست سرای باوی سا اغا با دا واسبانوی سا چی تا اغا دی اندوانی پر تخ که وجود جی جی آس نا گوینا پا خورتان دلوان جی حیا وش جی جی داغ بنیاد بانده دا دا ما پوست ویر کاری و دستی نا تا پوست و بیایا کسی دغه کی شرعی قسم د تاو کو سنن ورېږي پورې مو پور کې ایوا د نام میوا استعمال نه شي جی ما وڅ کوم لوګون په خوشي ما غاډو جی خرو وخت ورسټریږي ټول داسې خرو تکاتور دی ای مو روح لوته نن دراو کې ډور تکاتور دی ساده زینه و اوه سه ډیر مهرباني الله رب العالمین توستا خوشاله سره سکون سره زندگی نیات کا ز اواس برتصم نجاف الیغه غالبا متوسط سوال دیر یاکو دیروجی واجبات او غالبا یو مکروهات کوم دی یغه په متعلق سوال او پرچا توست مدیر کا هغه باندې اواس د یو برادر عزیز خبر هم چوک دیغه سوال کای ایدی په باره کې توسو لگ هغه کو اواس دی وضاحت وکوي حیدر غلام ایمو حیدر غلام وای کوم دی یغه ایدک شی په متعلق پښتنه کوي خو مخکې د دینه څنګه دی هغه سه وضاحت وکي تاسو مهرباني وکړئ ناظرینو سامعین بل اخص حیدر غلام بھائی تاسو توضیح المسائل کدی هغه سستنی وکسوي یو چا مقلد وی یو رهبر معظم مقلد وی هغه کې تاسو وکسوي مکروهات واجبات څه کوم دی هغه توضیح المسائل کې ذکر دي خو زه اوس په تکلیف کوم خیر دی ای تاسو سوال وساتات څنګه دی شي نور ناظرینو سامعین هغه نه پراپر استفاده وکي هغه سه بسم الله بسم الله الرحمن الرحیم دا تاسو څنګه ذکر کو به تر ادا دي چې هغه سوالات وشي چې هغه مبتلا به وي او حل نه وي او توضیح کې ذکر نه وي او پیږي ور باندې نه جی نو د مکروهات وغیرہ د توضیح مسائل کې ذکر دي د خپل علی دای شوی خو څو طرف ته اشاره وکم چې هغه مکروهات دي مکروه مطلب دا دي چې تو تور باندې قیامت ورځی باندې سزا نه ملوي کی کوته کو البته کوم اجر ده کوم 100 نمبر څه ملوي ته هغه بتا نمبر 95 نمبر ملو شي ای ته به هغه اجر کی کمای راشي هغه کی دا د روزی کی کوم د میاند خواندو ته خصوصا توري ویلا دا مکروه سرما ده سرما ویلا سرما دینه چې دینه وکي هر یو هغه کار څه بدن کمزوروي لکوي نیو بساله ده یا حمام زیات استعمال ول دل بيدار غیره څه بدن کمزوروي دا هم مکروه ده اندی شون سره بیگا میا ذکر وکو پاو دی جڑی بوٹی چکم دی خوشبودار دغو بیناولا بیناول کچری آتر دی فرفیوم دی دو فرق نه کی دو ته استعمال وای شي مکروه هم نه دی لیکن هغه جڑی بوٹی وغیرہ هغه بیناولا دو مکروه دی و اندی شون سره بدن بول دی خپل لباس لم دولا کله وخت دی سی چې انسان گرمی وی ډیره او بل تند درما کله کا کام شي بدن تر سرولې ورسی کی دی واچنه پپ زون بوندې ونی سی او کی نی ټاپ کی چا جامو سراوی بدن بول دی ته لباس لوم کړلو دا هم مکروهات کی رچی پکور دے دا ونکی اندی شون سرا لمد مسواک سرا غخونو سپکوالا مطلب مسواک دوال خپرین چوالو خد لوم کرلو حق نبادی تا غخونو ورسا سپکی دو مکروهات کی رچی و اندی شون سرا خلی تا اوبچا والا یو خدا ری چو وزو کی تا خلی تا اوبچای دو فرق نکی کس دی که حکم یا بدلی گی یو وقت کی تا وزو تا کلا دری پیرد کم دے مستحاب دے وزو تا اوبچا والی خلی تا دی وخت کی غلطه کی تسرا او بتی رسوالی ای تو روزا نه بتی جی کازوی نشتا کتو سړوالی بار خلی تا او بچوالی غلطه کی د ساتیر شوی هم ای دی بکاسو ساتی کسا تورا فرق شو مثال ما جی اغه وضو اغه چون کی د خدای کار وو دی وجنه اغه تو تا کازو نشتا دا تو خلی سړوالی بار ته مخله لگا سړا چی لگ محل کو سر لوشی دی وجنه خو غل ساتیر شوی غلطه کی ای دی بکاسو هم بیا ساتیر نه د خلی تا او بچوال تو مکروه تو مکروه دی جی دا تو مکروه تو نور بیا تو توجیل مسیل تر رجوع کاشو چالتا بیا ٹولا ذکر جی اغا سے بیمو دا سید نور بھائی سوال کئی اگر چی غالبان دا بھی گنایا دے دو غالبان دو سی بھی گا کڑے دے و مندے کڑے دا ایوا خزا یعنی منسیس کی دے آیا آغا وضو وکی دے قرآن تلاوات کوای شی دی جواب میں بگایر کڑے ہو چا حیز حالات کی جنبات حالات کی وضو ہی چا فیدہ نہ لری ایو سورات کی فیدہ لری آغا آغا خزا چاگا بچی تا شو دی بھی کئی جی کله چې بچی ته شو دی ور کوي لہذا ته څوکا هتو داغه هم ذکر شوی دی چې ته شکر کې یاد سی چې تاسو بدون سره خوره کېږدوه تیمم ور باندې وکا
صحیح ویلی چتا اغا نجاسات کوم اثر دی بدینی مانوی نجاسات اغا خاتم سی بچیتا پاک حالات کی شو دی ورکی کنے وی وضو کا شو دی کا خلیکن دا وضو اغا طہارت تو تنر ولی چتور سره قران پڑھاو کی جو سکا موبائل کی وی موبائل سکرین بوند قران نگا اگوا تا کی خلاص ایت مثال نشتو ولیکن کوم کاغذ والا قران دے قران ایتون دی یا الله نماد دوی بوند احتیاطی واجب نو بوند گتا نشی لگای اهل بیت نما پیغمبر نما بوند احتیاطی مستحب نو بوند گتا نشی لگاوا جی اغا صاحب جی اغا صاحب یہ پرسے زبان والا پرسے کہ عربی خپری دا خاص عربی کی دی صحیح جی کسا قنوت کوم المنزه کی چ مستحب دے اغا عربی کی دی جی صحیح شو کچری تو ڈائریک کذالک اللہ ربی تدلوس او چات کو پختو کی شروع شوالی هیڅ مثال نشتا تو پختو کی دعا کوای شي خو اغا کوم مستحب او اغا ادا نشوالو جی المنزه کی کوم مستحب دے کوم ثواب دے اغا قنوت عربی کی دی دی وجنا فقہالی کی سوال عربی کی ربنا اتنا ولا دا ویا جو صلوات واستا یا اللهم كل ولي کا کوم یای داویا اغه نه بعد خپل جبی کی وا پختو کی هم دوو غړت مثلا نشتا هم دوو دو کړل پختو کی هم داغه مستحب پر سره اتو جی اوس اوس به دمو باقر حسین وای کوم سوال کړي دي اگر چې زسوای مناسب دی او نه دی خو برحال بهتره ده چې اغه سوالونه څنګه دی سکرین باندې او سوشل میډیا باندې تاسو کوی د سی لګ زنا د اگر چې شرعی په کور دی چې وشي انسان خلق پردی کی وشی او یغه د سوال کا ټلیفون باندې پختنه شی و بهتره و کنه وی خیر د زب اغه سیب ته گزارش وکم اغه سیب د اغه په متعلق کی روزی کی خپل شوهر خپل خزیسا ری د قربات گنجائش تا قربات کسه قربات خو یاد ده چې صرف مقدمات ته انجام کوي دو فرق نه کیږي سره نه بيتي لګي صحیح شولو مقدمات انجام کوي لکه مثلا بوساکا ولده یا مثلا غیګ ده یا نور شونه دي دغه ته پوری دو فرق نه کوي بهتر دي دینه اجتناب کی خو روزه ور سره نه بيتي لګي البته څو پرې انسان هغه غسل ور باندې واجب نشي ور پوری دا شینه فرق نه کوي جی نور یعنی غسل واجب شولی ولا کوم مرحله ده اغه مرحله بتیل ده بلکی کفاره اور بوند کفاره مجبور کی کا خجا د مجبور کړل میړه بوند خپل کفاره امر چی خج کفاره اور بوند رسی انسان اغه عادی ده د انسان ها بیا تاسو لکه اغه بیا مغه خپل خج سره اغه مغه مینه بکای کسا هغه سه بلکتون کې سوال وکړ چې کچری یو انسان عدیده عادت کې دادې کچری هغه د مقدمات انجام کوي ان دې سره هغه دره به کنټرول ده مثلا یو کمزور دی او مریض دی هغه انسان ور سره کیږي غسل ور باندې واجبېږي کچری دغه شوی دی باندې به کفاره هم راځي او کچری قصد انزال نه وو دی قصد نه وو دی قصد نه وو چې سبدا منی خارج عوام ور سره خارج شواله او دې کې دوی خبرې دی خدا دې چې ایتا عادت انداش و مطلب چې داسې مقدمات سره ډایرکټ ونه منی وتل یا نه وتل کنه وتل ته یقین وو بیا و تل بیا فرق نه کیږي روزه سید کازو نشتا البته کچری تو قصد انزال نه قصد نه خو لیکن کمزور درې چې تو صدا شه حرکت سره منی وتل بیا دې حکومت قضا هم شاده در روزه هم سر تر سه جی سامعین و ناظرین زغه سبنا خبر را بیت نه کټم زندوی نشر ای مسلو پختنه کوم بیا بس ایمو تقریبا پروگرام اخری مرحلو کې ده برادران عزیز تاسو کوم کسون سی وي اغه کسون ز اکچيري اغه علما دي مو د پروگرام کسي اغه وی دي مشر ای مسلې جواب ور کوي اغه خوب ټیک وي خو مودي کسو دالته مو د سکرین باندې رسی مو ته موبایل یې خري تاسو کوم کمنټس دي تاسو کوم سلامونه دي او چه دي مو کسو خدای تاسو ټول شاد و آباد نره ټول ته گزارش ده سامین چې زنادې کسون ز اغه ته دي اشاره او د فقه هیڅ معلومات نشته بالکل هغه ونه انجانه ون خبر نه دی نو مهرباني وکړئ د سوال ځوابونه ما ورکوي مې دلته کسو جناو سوالو کوم ځوابونه څه دی هغه مکمل غلطي او هغه کسون نن سبا خو شکر الحمدلله ته هغه د دین او د شریعت
سره زیاته یو مینه نشتا یو نبی خبره دی یو دسی ماحول معاشری کی یغه تربیات شوه ده ساغه خجان پوچ کر دین سره تعلق ستل زوند پاره مناسب نه غنی اگر چیو کورو کی نوستی یو به میرے حالات کی نوستی اغا اغا نزیبا و اغا کمنٹس و اغا پوسټونه ور گئی ساغه نه صرف دید پاره بلکی اهل بیت د پاره دین د پاره شریعت د پاره نه صرف خنه دی بلکی اغا نقصان ده بلکی مزیر دی بذات خود دغه انسان د پاره ډیر مزیر دی په کور د سې دغه شې نه توسي شتینوب کوی مونوست دی د پاره چې مودې دغه مؤمنین ټوله مسالې کومې دی هغه سور ممکن وي هغه حل کو نو توسي مهرباني وکوي چې څوته شرعي او فقهي باندې عبور نشته علم نه ده په کور د هغه دی هغه سوالونو ځوابونه ما ور کوي دی باندې که چوک مثلا خو ما خو جانبوج کر باس کول غوړي ویلکم مو اول هغه کیا دا کړو شکر الحمدلله مودرا ما ناس علما لرو هغه مسرت لای شي مسره کې نستای شي کوم موضوع باندې هغه بحث کوي هغه د پاره مو تیوریو مهرباني وکړي هغه راشي مسره مخ مخ کینی بصورت دیگر دا کسون کوم دی بدمزګی دی کی پیدا کوله کوشش ما کوي هغه سه تو سنا یو بل سوال ده ایمو ساده تلی بای هغه سوال کوي چې روجی کې دی اتر لګول څنګه دی اگر سیدی وضاحت یو ورینا اوس اوس اور شوی دی اتر لګول فرق نه کوي اتر ته لګوای شي خو هغه خوشبودار بوټي یعنی ګلونه وغیرہ یا غوی بویول کوم دی هغه مکرو دی روجی کې ټوت پیس په باره کې هغه سه دینه مخیا وضاحت کړي دی یو ری بیاو ته انځه مختصر الفاظو کې دي چې وضاحت وکړي ما که کسونی ووري دوه درو جملو کې ټوټ پیس کې یو کوم مسواک دی کې اصل کوم معیار دی هغه دادې چې هغه پیسټ هغه ملام هغه جاک تو ستیر نشي اسونه مساله دی هغه تو ستیر نشي ته ټوټ پیس کوي کته چې کوي ورې جاک وای شي خارو خپل پرینټ هغه پیسټ هغه ملام دی هیڅ مساله نشته جی او دا علی اصغر به دا سوال کوي د نمخ کې هغه ورځ یو سر دي وضاحت کړی او چې د روجي حالات کې خوراک یو بل شي چکل جایز دي کنه دي هغه سه وضاحت کړو مختصر ته ایم ته هغه شی وڅکا یا یعنی تریخ ټوک پیکا وغیرہ جبی هدا پوری محدود وی یا غل لذات کوم دی یا خوان دی یا غزه کا په کوردا دی حال کنه کورته نشي کا کورته شو غسرہ روجا بتل دی د یو کاسته هغه سه بغیځ چوک دې خبر يم دا اکمل حسین دې کا کامل حسین دې څنګه مایلي کلی دې اکمل دې اکمل حسین یې ځې یو ډرایور يم او تقریبا 22 کیلومتر نه وریا لورو زهر نه مخکې خونی ته نه راور رسیدم ایمور ژاتنګ دې دې وزه هاتا توسي کړي خو خیر ډرایور کوم ډرایور یې کا ست بده هڅه کوي کا چیرته ته دوی خبرې دي یو کثیرو سفر یې یو کثیرو سفر نه دی راورته لپاره خیر دی فارم کې څه ولې کړه دی هغه سیب دی مقصد یې دوه کثیرو سفر نه دی خو څه نه دی یا کثیرو دی بهر ولا دی راور دی مثلا کې مودا ته دی مسیر هغه چې دی 22 کیلومتر نه بهر دی دو پارک نه کیږي کثیرو لا سفر نه کوي هم میاشت کې درې څلور پیره پنځه پیره دی پوندي اگر چې څه ته وای نمبر ور پوندي راځي فرق نه کوي دی روزا صحیح دی او الموجی پرا دی دا هغه سیب جنید شاکر دا برادر سوال کوي چې د ګيري پر خلل سنات ته یو څوره پورې سنات ته حادثه مو آیا استحباب چې کومي ګيري د هغه د دې چې کسا اول وجوب د اخي موجوب د دې چې څو قدمونه وریانه عرف کې دا بریخي ته مخ باندې چې دغه کاس ګيره ده دې هدا پوری واجب ده چې ته مخ باندې بریخي او مستحب چې کومه ثواب او سنات لري چې کم اس کم څلور غوته پوری وي څلور کوته نه زیات کچيري شواله څنګه ته موټي کې ارمن ویل شي دینه هوا ته ځن روایت مې د سې لارو ته فهیا فی النار اوس دا روایت فهیا کوم زمير ده ځنه وخت آیا د صاحب لحیا کوم ده چوګیره په خلیا غاب جهنم ته سي یا نه فهیا د پخبل لحیا د غیره به جهنم کې سي جي په هر حال دا سې روایت مې سره شتا دي څلور کوته نه پورتا څاغه څالو غتی خیا یو موټی خیا څنګه کی توول ویل راغنه بهر هو تعالی دی هات نه سیوته نوی څالو غتی دی غتی دغه خا خبره دی خیا اوسه به تاسو نه اخیری سوال ده بس مو ان شاء الله پروګرام یا تقریبا څه په ختمول دي مو سره ټیم پر ده بلکې زیاته شوه ده از کچيري دی یتا نور نه ده تانور نه غنو تانور هغه کی یو هندو کور کوي دا طاهر توري سوال کوي یغه لوسا دی نغن پړل
جائز دی او جائز ندی کسا کافر مسرت با قسم تا دی یو کافر کافر کتابی دی یعنی اغا کافر دا اغا سیب دال دی ہندو لفظ استعمال شوی دی زرا چوم دینی را چوم جی جی کافر چون دی با قسم تا دی یو اغا کافر چا اغا کتابی دی اغا کتابون اشتا دی لکا کریسچین دی مسیحیات والا دی یو انتیشان سرا یهودیان دی وغیرہ چا ہوئی یو اسمانی کتاب شتا اگر چی اسو کی تحریف شوی دی بارحال کتاب شتا دا مخی قدیم فقها چکم آگوی پنیغدی دا نجس حیث بیده اما نن سبا فقها و رهبر مازام یا دیشان سر آقای سیستانی بسرکار یا نورو دا پاک حکم کی گرزاوی لیدی صحیحشو یعنی کریسچیان چکم ده دا پاک ده دا ایچا مسلا نیشتا هندو چکم ده چونکی دا کتابی کافیر نده یا مثلا چاینا والا چکم دی چا آقای آتش پرست دی میرست درگمانی یا دیشان سر سیک دی چا آقای پگره چایی و آقای نانا گروک و غیره داغ شوینه دا منی یا بت پرست دی چا آقای بتان منی و غیره غیره داشت چکم دی آقای کتاب نیشتا اسمانی دا کفران چکم دی دا نجس حکم کی دی نجس مطلب داشو کچری دی لوملاس چشی باندی نغن باندی ولگی دو آغا نغن نجس ولو آغا خوڑالا جایزه نده لحاظ اوز بمودا کسو چه دا آغا هندو آیا ریسپشن باندی ناسته یا سر پیسی را خلی آغا وچ نغن ده کچری لی پاپی کتا چایی خو فرق نکی لاسی آوچ ده نغانی آوچ ده فرق نکو البته کچری دا پیڑی جوڑه وی چونکی پیڑا دوی لمدا دیواجی نی دی دان ده نجس نو آغا نجسی گی یا وڑغا گی بیا آغا نشی خوره انتی شون سره مړی او چې کو کو هغه سره کا گلوز گلوز استعمالای دا خو فرق نه کوي دستانی وی بیا فرق نه کوي بیا سره یاد نه کوي او ٹھیک شو هغه سره ډیره مهرباني واسې مو پروګرام ختموله دی مو برادر عزیز موسی روزانا دالته پروګرام کې کینی اجی جمیل حسین هغه مو د پاره د چوي د پاره تکلیف کړي دی هدیه پیش کړي دی پروردګور علام دوی ته خپل د کریم دارنه ډیر نعمتونه عطا وګرځا رب العالمین دې مرحومینو باندې بلخص دې والد صاحب باندې خصوصي لطف کرم مکا خدای دې والد صاحب ته جوار اهل بیت کی عظیم مقام عظیم زوی عنایت کی خدای برزا زندگی دې اهل بیت نور منور وګرځا اغه صاحب دې تاسو غیونو بل عموم دې نور او دې اغه محترم بل خصوص مو مرکزی علما و ادارې تبلیغات مدرسې جعفریا ته راپنا شکریا زړه ګهره سره تکو او سه بیا کوم ته ضرورت شو تاسو بیا تکلیف در کو ایمو محفل ایمو جاما ایمو دفتر د سخ کولې خدای دې تاسو مو د پاره قوم د پاره او خپل بچي د پاره زنده سلامات وستی علما دې انبیاء وارثین دي یقینا حدیث رسول دې غور دا سمو عوام ته د علما او خلونه د علما مبارک زبانه هغه شیان واضح کو څنګه بقاعده هغه د شریعت حدود کې نن زندګی ته راولیا هغه ته پروردګار او مکاویر کی و هغه هغه کسونو نه بچي چې هغه دین کې صرف تجارت کړي دي هغه دین نه خبر نه دي کورینای دین وسره دي خپل خېټې نه دین رخصت دي غورو سیمو جوان نسل ایمو جوان معاشره هغه خلکو نوریاوي نه دی واچ نه د مو هغه یونو علما او د تکلیف ورکو پروردګار علم دې توسي توفیق او توګه اضافه وکا سامین مناظرین ایم جی اوسه سامین و ناظرین اللہ رب العالمین تو اسے کم چوک مکس ہوئے کم چوک واؤ روئے پروردگار علام مسافرین دی سورا طول محفوظ و سطح خدا وندی علام دی تو اسے حلال رزائن منگول اڈاکی وگرزا خدا تو اسے بچی خلقانی محفوظی و سطح پروردگار سورا مسافرین دی واغا کسان چاگا بمران دی خدا سید و سجاد لخاطی راگوی تا صحت کامل آجیلائی نیاد کی پروردگار علام لولاد تا اولاد زخور صالح اتائیو کی صاحب اولاد لولاد نکمال صالح لوئی کی خدا یا ایمو اٹولی گزشتہ گناہان معاف گرزائی ایمو گناہان تا ایمو خطیان تا ایمو سرکشی تا خپل درحم کرم عفو بخشش لمنی کی زوئی نیاد کی ایمو عریب بئی مو ته تکلیف کړي او خدای دې دیا توفیقاتو کې زبا وکي مریضانو ته مامود ممول لري خدای هغه ته صحت کامله عنایت کی مو دې منیسټر صاحب راجی ساجد حسین توري شکر یاد کوو چې هغه مو دفتر د پاره دې جنگلي هدیا پیش کړی دي او سرا مشتاق جی زمينه غو جمیل کربلای جابر کربلای امداد جی او نور ملګرو عنایت استاد مو ته هدیا رکړي وا خدای دا غوینه هدیا خپل در کې قبول او مقبول وګرځي چوک مسره تعاون کوي د پروګرام کې جوان نسل د شریعت پرچور د پاره پروردګور اعلان دا غوته دنیوي او اخروی اجر نه نیات کی پروردگار ټول محفوظ وستا ان شاء الله سبب بیا اندغه علماء عزیز سایه توسه خدمت کی محاضر وو وقتی طور باندې توسه نه اجازه غوړو واخر دعوانا ان الحمد لله رب العالمین السلام علیکم ورحمت الله وبرکاته.